السلام علیکم دوستانو، تاسو څنګه یې؟ ښه ټیک ټاک بالکل. دوستانو نن تاسو ته زه داسې یو اپلیکیشن ښیم، داسې یو اپس دی، تاسو هغې نه ارنینګ کولی شئ. نو څه په ذریعه باندې تاسو کله چې واکینګ کوئ، مطلب یعنې پیدل ځئ، نو تاسو په هغې په ذریعه باندې تاسو ارنینګ کولی شئ. هغې کې څه واکینګ والا سټیپونه دي، هغه سټیپونه به انکریز کېږي، مطلب زیاتېږي به. نو هغې په ذریعه باندې تاسو له به ډالر درکوي، ډالر به تاسو به خپل کوینز لا کنورټ کوئ به. نو هغې اپس کې تاسو آنلاین شاپینګ کولی شئ. نو ملګرو تاسو زه ښیم دا کوم یو اپلیکیشن دی، دا تاسو ډاونلوډ کولی په پلی سټور نه. سویټ کوینز ورته وایي، سویټ کوینز. تاسو سمپل دا به اوپن کړئ. صحیح شوه، ما الریډي انسټال کړی، تاسو به انسټال کړئ. دې کې تاسو زه ښیم تاسو به دا انسټال کړئ. آیا دا هغه اپلیکیشن ستاسو لپاره کار کوي که نه کوي؟ صحیح شوه، مطلب یعنې دا هغه اپلیکیشن دی. زما موبایل دی، زه چې کله آن کوم اپلیکیشن، زه واکینګ سټارټ کوم، نو زما موبایل ګرم شي او دغه شان دی سکرین بالکل ټمپریچر څومره دی هغه های شي. هغې نه بعد زموږ د کوم موبایل بیټري ده هغه هم ګرمه شي. نو د دې ایډوانټیج او ډس ایډوانټیج په باره کې تاسو زه معلومات در کوم. فرسٹ آف آل زه دې اوپن کوم او په دې کې زه اکاونټ نیو کریټ کوم. زه تاسو ته ښیم تاسو به څنګه کریټ کړئ نیو اکاونټ. دلته ملګرو موږ سره دوه آپشنه دي. یو د کوم بره دی د سنګ ان وید د ګوګل جیمیل سره به کنیکټ کېږي. بس صحیح شو. هغې نه بعد لوګ ان د مای موبایل. صحیح شو، مطلب دی کې به موبایل نمبر، فون نمبر دا به تاسو ورکوئ. هغې نه بعد زه دلته جیمیل سره لوګ ان کوم. تاسو سمپل دی جیمیل سره دلته موږ سره ګوره، ما سره څلور پنځه جیمیل دي، زه په یو جیمیل پکې چویس کوم. صحیح شوه، زه دلته یو جیمیل چویس کوم. صحیح شوه، هغې نه بعد اوس ګورو به. صحیح شوه، کنټینیو اس باندې تاسو کلیک کړئ به. نو ملګرو ګوره موږ سره جیمیل سره کنیکټ شول. هغې نه بعد اسیس فزیکل اکټیویټي. صحیح شوه، تاسو په دې آپشن باندې کلیک کړئ. صحیح شوه، دلته به الاو کې او انیبل ګوګل فیټ. صحیح شوه، تاسو دا کوم فیټ دی دا تاسو انیبل کړئ، د ګوګل والا. موږ سره لوډینګ روان دي، دا به موږ سره وشي به. صحیح شوه، دا موږ الاو کوو به. موږ له یو مخکې آپشن ورشته ښه موږ سره ملګرو راغللو. هغې نه به تاسو د کوم الاو آپشن ده تاسو کلیک کړئ. صحیح شوه، دلته ګوره بره لیکل راغللو. هلته ګوره بره لیکل څه وایي، almost there. I need you to allow me to constitute in the background. I don't use location, so I will not waste your battery. See, هغې نه به تاسو دلته کوم الاو سټیپ کاونټینګ هم کولی شئ. زه خو دلته زه ناست یم، خو تاسو له زه به ښیم تاسو به څنګه کوئ. دلته کوم الاو سټیپ دی دا تاسو په دې باندې کلیک کړئ. هغې نه بعد دلته ګوره موږ سره کوم آپشن راغللو بیکګراؤنډ والا نوټیفیکیشن، دا تاسو به الاو کړئ. صحیح شوه، اوس ګوره موږ سره د ارنینګ والا کوم سټیپ دی هغه راغللو. اوس ګوره موږ سره بیلنس دی 26.31. صحیح شوه، دا سیټ کوینز کوم دی دا سیټ کوینز دی، دا به تاسو ډالر ته کنورټ کوئ. به څنګه کنورټ تاسو زه مکمل طریقه ښیم. دلته زه څو سټیپونه اخلم، نو تاسو به وګورئ چېرې آیا دا ریل دی که فیک دی. صحیح شوه، ښه ملګرو ګوره زه واکینګ کوم او دلته ګوره ایډ شولو. صحیح شوه، سټیپونه به انکریز کېږي به، زیاتېږي به. نو ملګرو تاسو هم دا هغه اپس انسټالول شئ په خپل موبایل کې. دلته ګوره واکینګ ما سټارټ کړلو، هغې نه بعد ګوره دا 16 شولو. صحیح شوه، مونږ دا ډبل کولی هم شي. دا دلته کوم د انسرټ دی، د انسایډ باندې کلیک کړئ. هغې نه بعد دلته ګورئ نن ما دومره سټیپونه وکړو. دلته مونږ له مکمل هغه ښیي چېرې ستا هسټري ښیي. صحیح شه، سټیپ والا. هغې نه بعد تاسو لاندې راشئ، لاندې ګورئ. صحیح شو، دلته اوپن ټو فلیش بورسټ تاسو په دې باندې کلیک کړئ به. صحیح شوه، دا به تاسو سره یو ډبل شي. تاسو څومره واکینګ کړی هغه به اټومیټیکلي ډبل کېږي به. صحیح شوه، دلته سټارټینګ ته سوالې او دا به ډبل کېږي. هغې نه بعد تاسو زه نور طریقه هم ښیم. دلته ګوره لاندې راشئ که نه، دا کوم سویټ کوینز انلاک تاسو په دې باندې کلیک کړئ که نه، تاسو به ګفټ میلو شي. صحیح شوه، دا ډیلي تاسو له درکوي. زه اوس ګوره اوپن کوم، تاسو له به ایډ راشي. ښه موږ ګوره موږ ته ایډز راغلو، موږ سکیپ کوو. صحیح شه، سکیپ یې کړلو. هغې نه بعد ګوره دا موږ سره 0.5 میلو شولو.
هغې نه بعد لږ څه ټایم تیر شي تاسو دا بل هم اوپن کولی شئ صحیح شوه لږ واک وکړي تقریبا 500 سټیپ کمپلیټ شي بیا به هغې نه بعد دلته کوم 1000 سټیپ دی هغه کمپلیټ شي نو هغه تاسو اوپن کولی شئ په ایډ په ذریعه باندې دې نه بعد دلته کوم موږ سره لاندې دغه څلور آپشن دي صحیح شوه دې نه بعد د دې خو دا ہوم بټن دی دې نه بعد دغه سټور دی دا ویلیټ دی او دا فرینډ دی صحیح شوه دا موږ ځان سره فرینډ هم کولی شو خو ویلیټ ګورم ما سره 24.81 سویټ کوینز دی دا به موږ څنګه ډالر ته به کنورټ کوو به دا دلته ګوره موږ دغه ټرانزیکشن دا هم کلیک کوو دلته موږ سره دا به هسټري د څومره دی هغه موږ له ښکاري به صحیح شوه دا ګوره ما له ډیلي ما ارنینګ کړی دی 0.50 صحیح شوه او نومبر د کشان دی اکتوبر ستمبر چونکې ما دا اوس انسټال کړلو نو دا به موږ څنګه کنورټ کړو دلته تاسو لاړ شئ هوم بټن ته لاړ هغې نه بعد دلته کومه بیلنس باندې کلیک وکړئ صحیح شوه څنګه تاسو کلیک کړلو هغې نه بعد دلته کوینز بونس دی او دلته څومره دا ګوره شاپ هیډفون دغه شان نیمه تاسو دا اخیستی شي صحیح شو دا اتومیټیکلی به کنورټ شي ګوره زه مثال زه 50% منه ټو 10 هیډفون دي دا به زه اخلم څنګه واخلم ګوره تاسو به دې سمپل دې منه کلیک کې به صحیح شو هغې نه به دلته ګوره انفارمیشن لاندې ګوره د بټن تاسو دې خوا راولئ صحیح شو سویفټ 2x4 5 روپیز صحیح شو نو هغې نه بعد ګوره دلته ار یو لوکیشن هیر نو زما لوکیشن آیا په پاکستان کې دی جی ها صحیح شو کنفرم وکړئ هغې نه بعد اوس ګوره یو آفر یوزینګ د پاکستان مارکیټ صحیح شو ستا کوم آفر دی هغه په پاکستان مارکیټ مطلب یعنې هغې پیسو په باره کې صحیح شو نو دلته ګوره $59 صحیح شوه نو تاسو به دې کنفرم باندې کلیک کې به هغې نه بعد ګوره روان دی سي 4G سکسیسفول نو دا به موږ ته به ټرانزیکشن کېږي اټومیټیکلی دا به موږ له به راتلی شي خو ما تقریبا یو میاشت شوه ما دغه شان کړو لا اوسه پورې موږ ته څه جواب رانغللو هماغه شان ټرانزیکټر ما بل اکاونټ هم شته دی دا ما نیو جوړ کړو تاسو دپاره نو ملګرو زما د ویډیو جوړول دغه مین مقصد دی چې دې کې ارنینګ تاسو کې خو فضول دی صحیح شوه د دې اپس کې ایډوانټیج دغه و چې یاره تاسو چېرته واکینګ کوئ نو تاسو خپل کوم سټیپونه دغه کاونټینګ کولی شي دویم دغه اپس تاسو دپاره دی چې یاره دا کوم کس دی دا فزیکلی کوم باډیز دي د دې ایکسرسایز دی سټارټینګ والی صحیح شوه د دې ډس ایډوانټیج دا دی چې د دې موبایل به ګرمیږي زما موبایل ګوره ګرم شولو زما موبایل اینی ون موبایل ګرمیږي زما موبایل خو ریم هم زیات دی او سټوریج هم زیات دی 8 GB ریم دی او سټوریج 128 پروسیسر اوکټا پروسیسر دی خو ګرم شولو نو دغه شان دی ستاسو موبایل هم ګرمېدلی شي د دې ډس ایډوانټیج دغه دی چې زموږ کوم موبایل ډسپلی دی دا هم ګرمیږي دغه بیټري پرابلم هم راتلی شي صحیح شوه او هغې نه بعد د موبایل منه بلاست کېدی هم شي د دې چانسز هم زیات دي ځکه چې دا او دغه د دې اپس دغه یو غم دی دا کار مه کوي چې ستاسو کومه ډیټا هغه آف دی بیا هم سټیپونه زیاتېږي به انکریز کېږي به او ستا موبایل اینی ټایم به ګرم وي نو ملګرو دغه شان کوم اپسونه دي هغه مه انسټالوئ په خپل موبایل کې ستاسو موبایل بیټري خرابېږي ستاسو موبایل سټوریج فول کېږي به چونکې تاسو سره به څه به هم نه وي نه پکچر وي نه څه ډاکومنټ وي نه ویډیوز وي خو ستاسو موبایل کوم دی هغه به فول وي نو دغه شان اپسونه ځان وساتئ او زه تاسو زه ښایسته ښایسته ویډیوګانې راوړم نو که چېرې تاسو دا چینل خوښ شوی نو دا ویډیو خوښ شوی نو مهرباني وکړئ سبسکرایب کړئ دغه شان ټیکنیکل ویډیوګانې به کوم بیل آیکن دی دا هم پریس کړئ تاکې تاسو ته هره ویډیو په سکرین باندې راتلی شي نو ملګرو ګوره موږ ټرانزلیټر وکړلو لا موږ لا اوسه پورې څه میسج یا څه رانغللو نو معلومیږي دا چې دغه اپس هسې بکواس اپس دی نو د دې اپس خصوصیت نشته دی بس د دې اپس دومره دی چې یاره د انسان کوم فزیکل دی هغه ډیلی ایکسرسایز کوي دا اپس دې دپاره دی نور داسې خاص